زه د پښتون ټي وي ډېر شکرګزار یم چې هغه راغلو امان سه بارون سه دغه سره چې څومره مرګري دي ډېر شکریا ادا کوم چې موږ له وخره کو په خپل دغه ټي وي په دې سترګ باندې یو غزل له هغه ته بډاری کوم چې په چینار او په نختر می گزارونه کوي چې په چینار او په نختر می گزارونه کوي اغیار رسا د زړه په سر می گزارونه کوي چې په چینار او په نختر می گزارونه کوي اغیار رسا د زړه په سر می گزارونه کوي دومره سوک نشته چې پښتنه ترنه وکړي خلکا دومره سوک نشته چې پښتنه ترنه وکړي خلکا په کابل او په پیښور می گزارونه کوي دوی قتل عام د هغه چا کړی چې اصلاح راولي دوی قتل عام د هغه چا کړی چې اصلاح راولي په محافظه او په پروفیسر می گزارونه کوي مونږه پښتانه امن پرستا په مینه فایو مونږه پښتانه امن پرستا په مینه فایو زکه د امن په لهکر می گزارونه کوي خاورین منګی زما د پیغلې ترنه هم بچ نشو خاورین منګی زما د پیغلې ترنه هم بچ نشو نیت ډیر بد دی په ګودر می گزارونه کوي خاورین منګی زما د پیغلې ترنه هم بچ نشو نیت ډیر بد دی په ګودر می گزارونه کوي او ګرانه بلد یم د شوګیرو او د یادونو سره ګرانه بلد یم د شوګیرو او د یادونو سره خیر کا غم د زړه په سر خیر دی که غم د زړه په ور می گزارونه کوي ابل غزل نما نظم دی مرګری فرمایش وکړو چې د مور مبارک مالیکل دی هغه به زه تاسو ته دغه کوم ډالۍ کوم چې ستا چې د سترګو دیدنونه نشته ستا چې د سترګو دیدنونه نشته مورې زما د ژوند خوندونه نشته ستا چې د سترګو دیدنونه نشته مورې زما د ژوند خوندونه نشته مورې تسکین کوو نو ستا د سره مورې تسکین کوو نو ستا د سره بس خو شوګیر دی اوس خوبونه نشته چې ته ژوندی وې ما دې مخ ته کتې چې ته ژوندی وې ما دې مخ ته کتې نور په زړه مې سارمانونه نشته ستا نه جدا یم ستا نه جدا شوم ناقلاره شومه ستانه جدا شوم ناقلاره شومه دغه غم بس دی نور غمونه نشته ستانه جدا شوم ناقلاره شومه دغه غم بس دی نور غمونه نشته د ګران د مرګ نیټه نږدې ښکارېږي د ګران د مرګ نیټه نږدې ښکارېږي ستا د دعا جوړه لاسونه نشته مو ستا چې د سترګو دیدنونه نشته مورې زما د ژوند خوندونه نشته ډېره ډېره مینه بالي